أما بعد أحبائي في الله، نسأل الله سبحانه وتعالى لكم دوام الصحة والسعادة وحسن التوفيق. مستمعين الأفاضل، درسنا اليوم إن شاء الله من كتاب العربية بين يديك من الجزء الثالث الوحدة الرابعة الدرس 24. عنوان الدرس: قواعد اللغة، اقتران جواب الشرط بالفاء. اقتران جواب الشرط بالفاء. دمنار خوغوري دونكو دلوي رب العالمين اميد لرم چروغ او جول دستي عزت مندو زمنگ استاس نن خبرونا او نن درس العربية بين يدي كتاب سخام دريم كتاب دي تلورم وحدة دا تلرشتم نمبر درس دي بينزا او يايم نمبر صفحة دا. عنوان دا درس دي: اقتران جواب الشرط بالفاء. اقتران جواب الشرط بالفاء. فغوريدونکو په تیر خبرونه کې موږ او تاسو په دې بحث کې چې قواعد اللغه په لغت کې کومه قاعده اغستې وي، په هغه کې یو قاعده دا و هغه ادوات هم اغستې چې هغه دو فعلونو ته جزم ورکوي. د هغه نه وروسته بیا بله قاعده داسې اغستې وه هغه ادوات چې جواب شرط ته جزم نه ورکوي، یا هغه ادوات چې هغه غیر جازمه دي. هغه ادوات چې دو فعلونو ته جزم ورکوي هغه موږ او تاسو اغستو چې این دی، من دی، ما دی، مهما، متى، ایانا، اینا، اینما، انا، حیثما، کیفما، ایا. دا هغه ادوات دي چې کله په فعل مضارع باندې داخل شي دواړه فعلونو ته جزم ورکوي. اول فعل ته ویل کیږي فعل الشرط، دویم فعل ته ویل کیږي جواب الشرط، چې هغه دویم فعل نتیجه وي د اول فعل باندې. لك مثال: من يجتهد ينجح. من أداة الشرط، يجتهد فعل الشرط، ينجح جواب الشرط. من سكار وكل دو فعلون تي جزم وركل، يجتهد تم جزم وركو سكون وركو باخركي، ينجح تم جزم وركو. زكا جدا من صلا قاعدة دا دا هغا أدواتنا إسابيجي جي دو فعلون تا جزم وركي. أول فعل جدا يجتهد دي تفعل الشرط والكيجي، دویم فعل چې دی ینجح دې ته جواب شرط ویل کیږي. بیا ورپسې دویمه خپرونه کې موږ او تاسو په نحوه کې دا قاعده اغستې وه د العربیه بین یدی کتاب څخه، هغه ادوات د شرط چې غیر جازمه دي په هغې کې موږ او تاسو یو دا اغستې وو: لو دی، لولا دی، لما دی، اذا دی، کلما دی. دا هغه ادوات دي چې په فعل ماضي باندې زیات داخلیږي، خو دا لازم نه ده چې فعل ته به څه ورکوي، جزم ورکوي. خو ګورېدونکو، نن زموږ او ستاسو درس او خپرونه په دې باره کې ده. هلته که موږ او تاسو وګتل چې من یجتهد ینجح، جواب د شرط څنګه ذکر شوی و؟ ساده فعل ذکر شوی و، فا پکې نه و ذکر شوی. نو نن درس موږ ته دا وایي: کله کله به داسې وي چې جواب شرط به فا غواړي، که فا ذکر نه کړي جواب د شرط نه صحیح کیږي. نو لازم دا ده چې فا ورسره ذکر کړي، فینجح داسې به ویل کیږي. خدا به کم صورتونو کې ویل کیږي، کمه مواضيعو کې ویل کیږي، کم ځای کې ویل کیږي، هغه ځایونه موږ او تاسو ته براخی. نو عنوان د کتاب او یا عنوان د درس دا هم دقه دی: اقتران جواب الشرط بالفاء. اقتران معنا فیوسته کیدل، یو ځای کیدل. جواب الشرط د جواب الشرط سره چې کله ادا د شرط ذکر شي، فعل د شرط ذکر شي، دا هغه نه وروسته دویم فعل چې دی چ هغه نتیجه وي په اول فعل باندې دې ته جواب شرط ویل کیږي. وی د دې جواب شرط سره فا پیوسته کول لازم دي، واجب دي. په کوم ځایونو کې، په کوم صورتونو کې هغه موږ ته واضح کوي. خو ګورېدونکو، اول موږ او تاسو خلاصه وړاندې کوو په دې موضوع باندې، بیا وروسته د کتاب قاعدې ته راځو او د کتاب امثله ته راځو. متى یقترن جواب الشرط بالفاء. په کومو صورتونو کې، په کوم ځایونو کې فا د جواب شرط سره پیوسته کول غواړي لازم وي، هغه کم صورتونه دي، کم ځایونه دي؟ دا تقریبا چا په نهو باندې تقسیم کړلی، چا په وو باندې تقسیم کړلی، چا په اتو ته رسولی دي، خو ټول تقریبا جواب یو شانتي راځي. چا عموم ذکر کړی دي، هر یو بیل بیل ذکر کړی دي، چا دا رنګې خلاصې راغستې دي. نو موږ او تاسو راځو ټول به ترې اخلو. جواب یې څنګه کوو؟ هغه موازی ذکر کوو چې هلته فا په جواب شرط کې لازم وي، واجب وي. چې فا ذکر نشي په جواب شرط کې،
جواب شرط نسیکی پاربیکی هغه کم کم زینه دی و پدې کې یو شاعر ویل دی هغه ټول را جمع کړل په یو کرخه کې سی ویل اسمیه طلبیه وبجامد وبما ولن وقد وبالتسويف اسميه طلبيه وبجامد وبما ولن وقد وبالتسويف دا یو شعر دی په دې کې ټول هغه زینه ذکر کړی دی چې التفا ذکر کول په جواب شرط کې لازم دی د شعر مقصد دا دی اسميه چې کله جواب شرط جمله وي او اسميه جمله وي دغه التفا ذکر کول لازم دی طلبيه جمله وی فعلیه جمله وی پاره کې طلب پروت وی یا امر وی استفهام وی نهی وی ایته طلبیه جمله ویل کیږي یا تمنی وی یا رجا وی په دغه صورت کې جواب شرط کې فا ضروری او لازم ده و بجامد کله په جواب شرط کې یو فعل ذکر شوی وی خو جامد فعل وی هغه فعل چې مضارع امر ته نه جوړیږي یا دارنګ په جواب شرط کې ما ذکر شوی وي او بما یا ولن لن ذکر شوی وي وقد یا په جواب شرط کې قد ذکر شوی وي او بالتسویف تسویف معنا سین ذکر شوی وي په جواب کې او یا سوف ذکر شوی وي نو په دغه صورتونو کې په جواب شرط کې ف ضروری او لازم ده چې باید موږ تاسو هم لیکو او ذکر کړو راځو په مثالونو کې ان شاء الله وضاحت کړي اول موضع اول هغزه چې فا ذکر کول لازم دی په جواب شرط کې هغه کله ان یکون جواب الشرط جمله اسميه کله چې موږ او تاسو وګتل چې اداد د شرط هم ذکر دی فعل شرط هم ذکر دی خو جواب شرط هغه فعل نه دی هغه اسم دی اسم ښکاره اسم دی یا ضمیر دی هر ضمیر چې وي هغه ذکر شوی دی نو په دغه صورت کې په جواب شرط کې په موږ او تاسو لازم دی کتاب علاوی چې فا به ذکر کړي مثال څنګه دی مثال اخلو من یهد الله فهو المهتدی دا یو مثال دی که راځو اداد د شرط کم یو دی من دی من اداد د شرط دی هغه اداد دی چې دو فعلونو ته جزم ورکوي دو فعلونه کم دی اوس مثال موږ او تاسو دلته راخلو ګورو اول فعل الشرط معلومه فعل الشرط څه دی یهدی فعل الشرط دی مجزوم دی ولی مجزوم دی ځکه اداد د شرط په داخل شوی دی جزم علامه څه ده اصل کې یهدی یا پکې و غیات حذف شو حرف علت دی د جزم په صورت کې یا حذف کیږي هغه ته حذف شو نو فعل څه پاتې شو یهدی اخرنی حرف چې دی هغه مکسور پاتې شو ځکه موږ سره دا قاعده و چې کله یا حذف شي دا غینه مخکې حرف ته به ورکو کسره به ورکو که الف حذف شي مخکې به فتحه ورکو که واو حذف شي مخکې به ضمه ورکو نو من یهدی الله یهدی فعل شرط شو اوس راځو هو المهتدی دا هو چې دی ضمیر دی کوم ضمیر دی د غائب مذکر دپاره استعمالیږي او ضمیر چې دی فعل لکه اسم دی ضمیر خو اسم دی نو دلته جواب شرط څه واقع شو اسم واقع شو هو مبتدا واقع شو المهتدی دا ولا خبر واقع شو نو دوانه چې راواخلي مبتدا سره د خبره دا واقع شو څه شی جواب د شرط من یهد الله فهو المهتدی نو په دې ځای کې چې کله جواب شرط اسمیه جمله ذکر شولې نو فا ذکر کول لازم دی بغیر د فا نه جواب شرط نسی کیږي نو دلته باید موږ داسې ووایو من یهد الله فهو المهتدی که داسې چا وویلله چې من یهد الله هو المهتدی جواب شرط نسی کیږي هغې دپاره نو یو صورت دغه شو چې جواب شرط به څه وي اسمیه لکه هو المهتدی هو اسم دی مبتدا واقع شوی دی ضمیر دی د غائب مذکر دپاره استعمالیږي المهتدی دا ولا خبر واقع شو نو دواړه جواب شرط مبتدا خبر دواړه جواب شرط واقع شو نو دلته فا ذکر کول موږ تاسو له لازم او واجب دی دویم مثال واخلو من یواظف علی الصلاة فالجنة مأوى سوچ د مانزه همیشواله کوي فالجنة مأوى جنت ته هغه ځای دی نو من اداد د شرط دی یواظف فعل شرط شو فعل مضارع دی او جواب د شرط څه شی دی الجنة مأوى چا چې همیشواله وکړو په مانزه باندې نتیجې سره وځي جواب به څه وي هغه ځای جنت دی
نو الجنة كوس من غو تاسو غورو اسم ده كفعل ده اسم ده نو جملة جواب الشرط سواقشو جملة اسمية واقشو لا نو پا دغزه كي لازم ده چه من غو سرفازي کرکو داسي نو شويله چه من يواضف على الصلاة الجنة مأوا نو لازم ده چه فازي کرکو فالجنة مأوا ولی فازي کرکي زكا جواب الشرط اغا جملة ده او بي پا جملة كي اسمية جملة ده نو من سر دا قاعدة ده چه كلا جواب الشرط اغا جملة اسمية واقشي نو فدغ صورت كي فازي کرکو واللازم او واجب ده همدارنګ بل مثال واخله ان تجتهد فانت فائز ان تجتهد فانت فائز ان اداه الشرط تجتهد فعل الشرط واقع شو انت فائز انت ضمير د مخاطب مذكر د پر استعماليږي انت ضمير صدر اغه اسم د فعل نشرات للي حرف نشرات للي نو جواب الشرط کې څه ذکر شو اسم ذکر شو انت دا اسم ذکر شو انت مبتدا واقع شو فائزون دا خبر واقع شو نو مبتدا او خبر دوانه جواب د شرط واقع شو نو په دغه صورت کې فا ذکر کول لازم دی ولې ذکر کول ځکه چې جمله اسمیه واقع شوې ده جواب فانت فائزون ان تجتهد فانت فائزون بل مثال واخله من يتق الله فهو مؤمن من يتق الله فهو مؤمن من اداه د شرط دی يتق الله يتقي فعل الشرط دي مجزوم دي على مد جزم صدا حذف ده حرف علت دي چا غياد من يتقي اصل كده سيو هو مؤمن دق سر مؤمن دي هو كوس راشت سشد ضمير دي اسم دي اسم دي ده چا ده پار استماليگي غائب مذكر ده پار استماليگي هو مبتدا المؤمن ده ولا خبر واقع شنو جمله شلله او كما جمله ده اسميه جمله ولي زكاه ده شروع كي اسم راله هو المؤمن نو په دغه صورت کې چې کله جواب شرط داسې جمله پیدا شي او جمله اسميه وي نو په ذکر کول وسره لازم دي که په ذکر نشي جواب د شرط نسی کیږي نو څنګه وایو من يتق الله فهو مؤمن سوچ د الله نه تقوا کوي یریږي هم دغه سره مؤمن دي دا یو صورت شو په کوم ځای کې ذکر کیږي چې کله ادا د شرط ذکر شوی وي فعل د شرط ذکر شوی وي جواب د شرط ذکر شوی وي خو جواب ته من ګورو کو چې ته اسم ذکر شوی وي یا جمله اسمیه ذکر شوی وي په دغه ځای کې فا ذکر کول لازم او واجب دي دویم صورت چې په کې ذکر کیږي هغه کم ځای دی اسمیه طلبیه طلبیه جمله طلبیه څه مقصد ده یعنی فعلیه جمله به طلبیه کې هغه جمله نه مراد دي چې امر جمله وي نهي جمله وي یا استفهام وي امر پکې وي مخاطب باندې یو حکم کوي نهي وي مخاطب د یو سینه منه کوي استفهام می د مخاطب نه یو سوال کوي د څه په اړه کې نو په دغه صورت کې که جواب شرط امر راغلی وو نهي راغلی وو استفهام راغلی وو نو فا ذکر کول لازم دي واجب دي مثال راځي اخلو امر کې مثال واخلو اينما تجد الفرصه فاغتنمها اينما تجد الفرصه فاغتنمها اينما سدي اداه د شرط دي اغه اداه دي چې دو فعلونو ته جزم ورکوي دو فعل غواړي کوم فعل اول تجد اول نه فعل شو چې ته فعل الشرط ویل کیږي فاغتنمها اغتنمها دا جواب د شرط دي اينما تجد الفرصه کوم ځای کې چې ته وخت موند کې چانس موند کې څه فرصت پیدا کې فاغتنمها د اق فرصتنا ګټه واخله یو فرصت ده ته پیدا شو د وخت فرصت پیدا شو د مال لګټلو فرصت پیدا شو د نور دینداری فرصت پیدا شو فقط نیم ها دغه فرصت نه ګټه واخله بې ځایه مته روا نو اينما اداه د شر شو تجد فعل شر شو فدی تجد باندې نتیجه سم مرتبه ده جواب د شر څه شه دی فقط نیم ها ګټه ته واخله دا جواب شر شو نو اغتنمها وس رازو مونږ ته چ آیا اسمیه جمله ده نه اسمیه خونه ده فعلیه جمله ده فعلیه جمله ده طلبیه چو تویل کیږي به کوم جمله ده طلبیه کی امر ده اغتنمها حکم کوي مخاطب ته چې ګټه ته واخله نو جواب سو واقع شو جمله کوم جمله هغه فعلیه جمله ده اغتنم اغتنم فعل امر ده او فعل امر امیش ته پاره سوی ساکن وی لازمن فاعل فک کما ده فاعل بک پټ پروت ده چې انتا به ضمیر ده درو بسو نو دلته چې جواب شرط امر واقع شو نو کتاب علاوه چې لازم ده چې فا به سره ذکر کین نو څنګه به وای اينما تجد الفرصه
فاغتنمها اغتنمها نشويلي فاغتنمها فذكر كولو صلى لازم دي بالمثال الله قران كوي قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ان كنتم ان اداه الشرط كنتم تحبون الله فعل الشرط واقشم فاتبعوني اتبعوا امر واقشم دي امر دي فعليه جمله ده ديزك ذكر كولد فاسد اغ لازم لنزك الله رب العالمين سوي فاتبعوني يحببكم الله بالمثال اذا اردت النجاح فادرس بجد اذا اردت النجاح فادرس بجد كل تا اراده كرده د کامیابی چ زان کامیابی نو فادرس بجد نو بیا درس خپ خواری او په کوشش باندې وایا نو اذا اردت اذا اداد شر شو اردت فعل شرط واقع شو ادرس جواب د شر دی جواب د شر څه شه دی امر واقع شوه دی طالبیه جمله ده فاعل پکې پټ دی نو په دغه ځای کې فا ذکر کول دا لازم او واجب دی نو څنګه به وایو اذا اردت النجاح فادرس بجد راځي نهي کې مثالونه واخلو چې جواب د شرط هغه نهي واقع شوی وي نو څنګه ویلی شو متى تاكل فلا تسرف متى تاكل فلا تسرف کله چې ته خوراک کې فلا تسرف زیاتی مه کوه متى څه واقع شوی دی اداد د شرط دی سکار کوي دو فعلونو ته جزم ورکوي فعل شرط غواړي جواب د شرط غواړي متى اداد د شرط شو تاکل دا څه واقع شو فعل شرط واقع شو مجزوم دی علامه د جزم صدا سکون دی فلا څه دی دا حرف نهي ده مستقبل لپاره استعمالیږي مخاطب لپاره استعمالیږي تصرف فعل مضارع دی نو لا تصرف دا جواب د شرط واقع شوی دی خو جواب د شرط څه رقم واقع شوی دی جمله ده کومه جمله ده نهي جمله ده نو په دقه ځای کې فا ذکر کول لازم دی په جواب کې نو څنګه به وایو متى تاكل فلا تسرف متى تاكل فلا تسرف دسي نشوي لك متى تاكل لا تسرف بي لا تسرف ده جواب ده شرط نسيكيغي دوين مثال واخلي ولو رغبت في الجنه فلا تغضب والديك لو رغبت في الجنه فلا تغضب والديك لو رغبت في الجنه كستا رغبت او شوق وجنت فلا تغضب والديك مغسك وخبل مربلار لو أداة شرط رغبت فعل الشرط واقع شويدي لا تغضب دا جواب دا شرط واقع شويدي كمان او تاسو جواب دا شرط اغورو كما جملة واقع شويدي جملة فعلية واقع شويدي بيبا جملة فعلية كي كما دا نهي جملة راغلة لا بقي داخل شويدي نو په دغه صورت کې موږ سره دا قاعده ده چې کله جواب شرط هغه جمله واقع شي چې نه وي نو په دغه صورت کې فا ذکر کول لازم او واجب دی نو څنګه به وایو لو رغبت في الجنة فلا تغضب والديك د شنو شو ویل چې لو رغبت في الجنة لا تغضب والديك چې فات لري کو هغه جواب شرط نه صحیح کیږي راځو درېم صورت ته چې طالبیه کې موږ سره دی چې جمله به څه وي استفهامیه به وي جواب شرط به څه وي استفهام به واقع شوی وي اداد د شرط به هم ذکر شوی وي فعل شرط به هم ذکر شوی وي جواب شرط به هم ذکر شوی وي خو جواب شرط به استفهام ذکر شوی وي سوال به شوی وي په دغه صورت کې فا ذکر کول لازم دی مثال ان تقابل صديقك فهل تسلم عليه ان تقابل صديقك فهل تسلم عليه کته چیرې ملاقات وکړې خپل ملګري سره آیته سلامه چې په هغه باندې نو این اداد د شرط شو تقابل فعل شرط واقع شو هل تسلم عليه دا جواب شرط واقع شو جواب شرط موږ تاسو وګورو کومه جمله ده استفهامیه جمله ده ځکه د جملې په سر کې استفهام راغلی چې هل استعمال شوی دی نو په دغه صورت کې موږ سره دا قاعده ده چې بغیر د فانا هل موږ نه ذکر کوو بلکې فا به ورسره پیوسته کوو نو څنګه به وایو ان تقابل صديقك فهل تسلم عليه دا موږ سره په استفهام کې یو سوال دا دویم صورت شو یو صورت هغه دی چې فا لازم دی چې باید جواب د شرط کې ذکر شي چې کله اداد د شرط ذکر وي فعل د شرط ذکر وي جواب د شرط ذکر وي اول صورت هغه چې جمله اسمیه واقع شوی وي جواب شرط دویم صورت هغه دی چې جمله طلبیه واقع شوی فعل واقع شوی وي بیا په فعل کې امر او نهي استفهام واقع شوی وي نو التفا ذکر کول دا لازم دی
درهم سورة تراشا سنوي اسمية طلبية وبجامد درهم سورة جامد چه جواب الشرط ذكر شوي بفعل خو كم فعل لي جامد فعل لي جامد فعل ستاويل كيكي چه ده اغنى مضارع نجوليكي ده اغنى امر نجوليكي بخبل حال باندهوي لکه مثال کم کم افعال لی عسا شو دنه مضارع امر نه جوړیږي لیس شو دنه مضارع امر نه جوړیږي دارنګ نعمه دا شو بئس حبذا لا حبذا د سیدی دنه مضارع نشرات للی تیګه تغییر نشرات للی نو چې کله جواب الشرط داسې فعل واقع شو عسا راغلی او لیس راغلی او بئس راغلی په دغه صورت کې فا ذکر کول په جواب الشرط کې واجب او لازم دی مثال بخلو مثال داد النبي صلى الله عليه وسلم فرماي من غشنا فليس منا أو كما قال صلى الله عليه وسلم من سواقشو أداد جزم واقشو يا أداد شرط واقشو چه دو فعلونو تجزم ورکي خو چه كلا فا ذكر شه دلتا ودا لازم نده چه سبي اغا تبا خاما خا جزم ورکلي كيگي اغا با اعراب تغورو كجزم غالي جزم بوركو كفتحة غالي فتحة بوركو كدارنگي ضم غالي ضم بوركو نو من سواقشو اداد ده شرط واقشو غشنا ده سواقشو فعل الشرط واقشو ده چا ده پارا ده من ده پارا غشنا اصل كي فعل ماضي ده غشنا فعل ماضي ده غش فعل ده پدې کې فاعل له فاعل بوله پټ راو با تو ضمیر به کو چا غسه ده تقدیر هو هو نون بس واقع شي دا به مفعول واقع شي ضمیر نو من غشنا من اداد ده شر شو غشنا فعل شرط واقع شو او دا فعل ماضی چه ده اصل کې مبنی به فتحه باندې لري خو په زیاده چا راغلې ده جزم راغلې ولی ځکه فعل شرط واقع شوی ده فعل شرط سوی هغه مجزوم وي نو فلیس منا جواب ده شرط څه ده لیس منا ليس راغل ليس كم فعل لي جامد فعل لي زګه دې کې تغییر ناراضي فعل مضارع ته نه جوړيږي يا ليس نو شويلي نو په دغه صورت کې چې کله موږ سره جواب شرط فعل جامد راشي نو دا لازم دي چې فابو سره ذکر کینو سم بوای من غشنا فليس منا دس نه شويلي چې من غشنا ليس منا بل مثال واخل راځي بل مثال کې دا سی وای ان تکفر بنعم الله فبئس العبد أنت إن تكفر بنعم الله فبئس العبد أنت إن سواقي شويدي أداد شردي تكفر فعل الشرط واقي شويدي بئس العبد أنت بئس العبد أنت بئس دا جواب دا شرط واقي شويدي فجواب دا شرط سدي فعل لي كم فعل لي جامد فعل لي هذا فعل چفاغي كي تغيير نرازي يعني مضاري أمر تي نجوريجي نو په دغه صورت کې موږ سره دا قاعده ده چې کله جواب شرط فعل جامد راشي نو موږ تاسو له به پکار ده چې لازم دي چې فا وسره ذکر کو نو څنګه بوایو ان تکفر بنعم الله کته چې ناشکری وکړه د الله په نعمتونو باندې فبئس العبد انت نو تدير بدترین بندې د الله نو فبئس لازم ده شنو شو ویل چې ان تکفر بنعم الله بئس العبد انت يا بل مثال رازي واخل الله قران كي وي فان كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا فان ان اداه الشرط شو كرهتمن فعل ده شرط واقع شو عسى جواب ده شرط واقع شو خو جواب ده شرط كي سراغل فعل جامد راغل نفا ذكر كول لازم او واجب دي بل مثال متى تطع والديك فنعم الابن انت متى اداه الشرط شو تطع فعل ده شرط واقع شو فنعم نعم الابن انت دا جواب د شرط واقع شو کله چې ته د خپل والدین د مور خپل تابعداري کې فنعم الابن انت نو ته به دې زیات بهترین بچي خو بچي نو نعم هغه فعل چې جامد فعل له پدې کې تغییر ناراضي مضارع امر کې نه جوړيږي نو چې کله جواب د شرط فعل واقع شو او به فعل جامد راغلی وي نو فا ذکر کول لازم دي سو موازی ذکر شلو درې موازی اجمالی ذکر شلو شاعر څنګه ویلو اسمیتون چې جواب شرط جمله اسمیه راغلی وي طلبیتون جواب شرط طلبیه راغلی وي چې په هغه کې به درې شاملو فعل امر نهی استفهام او به جامد چې کله جواب شرط هغه فعل راغلی وي چې هغه جامد وي به سوی و بما ولن وقد وبالتسویف وسرازو بل صورته شكل جواب الشرط نمخ كيسا ذكر شويوي ما ذكر شويوي مثال سنجي مثال من يعص الله فما نال رضاه من يعص الله
فما نال رضاه من سواق شودي أداد شردي يعصي الله يعصي فعل شرط واقع شودي مجزوم دي على مد جزم سدا حذف حرب علت دي دا فعل شرط واقع شو أو نال رضا ما نال رضاه ما نال دا جواب دا شرط واقع شو خوك جواب دا شرط كمان غو تاسو غورو سرا غلي ما را غلي حرف نفي را غلي نو پا داغ صورت كي چه كلا من سرا جواب شرط كي ما ذكر شو نو فا حرف ذكر كول و سرا لازم دي بغير دفعنا جواب شرط نسي كيگي نو سنگ بوايو من يعص الله فما نال رضاه سو چه دا الله نفرماني وكي دا الله رب العالمين رضا أو خوشالي نشي حاصل ولي هم دارنگ بالمثال من أطاع الله فما خسر من أطاع الله فما خسر من أداد شرشو أطاع فعل شرط واقشو ما خسر جواب شرط واقشو خو جواب شرط كمنغا وتاسو غور سبكي ذكر شويدي ما ذكر شويدي نو ده ما في صورت كي بيادا لازم ده چفا وسرا ذكر كيهي ده بل صورت شو بل موضي شو بل موضي تراشي چكلا جواب شرطنا مخ كيسا ذكر شويوي لن ذكر شويوي لن ذکر شوی وچ لن ذکر شوی نو بیا لازم داده چې په جواب شرط کې منغو تاسو فا ذکر کوم سنگ وایو من یزرع شرا فلن یحصد خیرا من یزرع شرا فلن یحصد خیرا من اداد شرط واقع شوی دی یزرع فعل شرط واقع شوی دی لن یحصد دا جواب به شرط واقع شوه ده خو جواب به شرط که سراغل لن راغل ده پا داغ صورت که فازی کرکا ولسده اغل لازم ده نسنگ بوایو من یزرع شرن فلن یحصد خیرن چاچه شر وکرو و هیس کلا با اغا خیر و نریبی خیر با اغل هستا رانشی نمن اداد ده شر شو یزرع و فعل شر شو دا مجزوم ده او لن یحصد یحصد خو اصل که فعل مضاری ده اغا مرفوع ولکی گی خو مخ کتی لن داخل شوه ده نو لن سکار که فعل مضاری تا نسب ورکی نو لن یحصد اگر که جواب ده شر ده خو دل تفا داخل شوه ده نو پی داغی صورت که ده پا خپل حال پاتی کی گی خپل حال سه مقصد ده اغا اعراب با قبلهی چه کم ده جمله سره مناسب ده فلن يحصد خيرا لن بداخل شويده نفعل مضارع تصور كرده نسب وركرده بالمثال ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا من أداد شرشو ينقلب فعل شرط واقشو فعل شرط سشده مجزوم ده علامة جزم سده سكون بكده لن يضر الله شيئا ده نتيجة شلل فينقلب بانده يا جواب ده شرشو چه چوک و گرزیگی پا خپلو فندو بانده اللہ رب العالمین فرمائی لن یضر الله شیئا اللہ تا هیچ قسم تکلیف نشی ورکولی نو جواب شرط سده لن یضر جواب شرط کسی را غلی لن را غلی نو پا دا غزه که منگا و تاثر دا قاعده دا چه فا ذکر کول لازم دی نسنگ بوایو فلن یضر الله شیئا که فا ذکر نشی جواب شرط نسی کیگی بل موضع کم ده خوگو ریدون کو چه کلا پا جواب شرط کی قد ذکر شی پا جواب شرط کی قد ذکر شو چه قد ذکر شو نو پا داغ صورت کی باید منگو تاسو پا جواب شرط کی فا لازم کو مثال من یطع الرسول فقد اطاع الله من یطع الرسول فقد اطاع الله قرآنی آیات ده من اداد شرط شو یطع الرسول یطع فعل شرط شو مجزوم دي علامة جزم سدي سكون دي أخركي فقد أطاع الله جواب بشرط سشدين چال پیغمبر تابداري وكلا نتيجة بسر عوزي لكتج دي الله رب العالمين تابداري وكلا داي نتيجة شو داي جواب شو نو جواب كي سذكر شوه دي قد ذكر شوه دي قد أطاع الله بداغ صورت كي منغو تاسو بايد شفا وصرا لازم ذكر كون سنغو وايو من يطع الرسول فقد أطاع الله كفا ذكر نكو جواب دي شرط نسي كيغي بالمثال بديكي إن تكن في حاجة الناس فقد فزت إن تكن في حاجة الناس فقد فزت كتجيري دخلكو في حاجتك خواري أو كوششك قرزي اغوالی چی داغی حاجتو نپورا کی فقط فوستا و یقینا تکامیاب شوی نو دل تراشا این سشه دی اداد ده شر دی تکون سواقی شوی دی فعل شرط واقی شوی دی جواب ده شرط سشه دی قد فوستا
قد فزت دا جواب دي فجواب كي سرا غلي قدر غلي نو من سرا قاعدة دا تكلا فجواب كي قدر شي نو دا غلطة فازي كركا واللازم دي واجب دي نو سنگ بوايو ان تكن في حاجة الناس فقد فزت بل موضع كم دي وكلا چه جواب الشركي تسويف راشي تسويف سمعنا يعني دا مستقبل لبارا يو سورة جول شي يا سين داخل شي يا سوف داخل شي سين راشي پا فعل كي يا سوف ذكر شي چه دا مستقبل معنا وركي مثال بسن واخلو مهما تطلب علما فسوف ينفعك مهما تطلب علما فسوف ينفعك مهما أداد دا شرسو تطلب فعل شرسو جواب الشرس شديد سوف ينفعك سوف ينفعك مهما تطلب هر وقت تا علم مطالبك علم غاري علم ازدك طلب دا اغك فسوف ينفعك نظر دا تا تبا غفايدة درك ندلت جواب الشرك سوف ينفعك راغل سوف راغل نو لازم دا كلا سوف ذكر شي بجواب كي فاو سرا ذكر كو سنبو ويوم فسوف ينفعك ياسين شارارا مهما تطلب علما سينفعك مهما تطلب علما سينفعك بالمثال لك قرآن كرازي وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله إن أداد شرشو خفتم فعل شرط واقشو سوف يغنيكم الله جواب الشر دي خو جواب الشر كسر أغلي سوف أغلي نفاذ كركول دوسر لازم دي يا بالمثال من يطع والديه فسيكون من أهل الجنة من يطع والديه فسيكون من أهل الجنة سوك دخبل مورو بلار تابداري كي ودا بالجنة تعنونا وقرزي نمن أداد دشرشو يطع فعل دشرط واقشو فسيكون من أهل الجنة دا جواب دشرط واقشو زكا فس جواب كسر آغل سين راغل دي دو خقور دونكو منغو تاسر در طول درس خلاصة عنوان در درسو اقتران جواب الشرط بالفا په جواب الشرط کې پیوسته کول د فا حرف ودا لازم او واجب دي په کم ځایونو کې کله چې اداد د شرط ذکر شي فعل د شرط ذکر شي و سره د جواب د شرط ذکر شي خو بعض ځایونه داسې دي چې الته به فا ذکر کوي هغه کم ځایونه دي لکه مجموعه په یو شعر کې راځي اسمیت چې کله جواب شرط اسمیه جمله راغلی وي طلبیت جواب د شرط سره راغلی وي طلبیه راغلی وي طلبیانا مقصد داده چې جمله فعلیه وی یا امر راغلی وی یا نهی راغلی وی یا استفهام راغلی وی و به جامد یا جواب الشرط اغه فعل راغلی وی چې فعل جامد دی چې اغه نه مضارع امر نه جوړیږي نو فاز ذکر کول سره لازم دی و بما یا مخکې د جواب الشرط نه مخکې ما حرف راغلی دی په دغه صورت کې فاز ذکر کول لازم دی یا د جواب الشرط کې لن راغلی یا قد راغلی یا سین راغلی یا سوف راغلی نو کتاب والا وای په دغه صورت کې اقتران الفاء لازم و واجب فا پیوسته کول دا لازم او واجب دی دا ان شاء الله زمونږ استادو مغه قاعده وا چې خلاصه شکل دروان دی کله امید لرم چې ذهن بم پخلا شوی رازو پدې کې یو فائده صدا فائده خدا را وتلم چې کله اداد شرط ذکر شي هغه خامخه دو فعلونه ته جزم ورکي اول فعل تسویل کیږي فعل شرط دویم تسویل کیږي جواب شرط ودا لازم نه دی چې جواب شرط کې دفاع ذکر شي لکه مثال من یجتهد ینجح صحیح شولا خو نه کله کله داسې که جواب شرط ته ذکر کیم او هغه جمله اسمیه وي یا طلبیه وي یا فعل جامد راغلی یا مخکې ته ما لن او قد او سین او سوف راغلی نو هغه وخت کې که فا ذکر نه کړې ستا جواب شرط نه صحیح کیږي نو یو دا فایده شوله دویمه فایده پکې دا راووتله چې کله اداد د جزم ذکر شي او دا صورتونه پکې نه وي هغلته اداد د جزم څه کار کوي دو فعلونو ته جزم ورکوي فعل شرط هم جزم ورکوي من یجتهد جزم ورکوي جواب شرط به هم جزم ورکوي ینجح که جزم دی ورنکو سکون دی ورنکو دسی دی ویله من یجتهد و ینجح لکه څنګه چې فعل مضارع ویل کیږي نو ستا جواب څه شو غلط شو یا ستا جمله خطا شو دلته پتا و بیا لک نیوکه کیږي که چیر د جواب شرط دغه صورتونه راغلی وو اسمیه جمله راغلی وه طلبیه راغلی وه یا فعل جامد راغلی و یا ما لن قد دا تې مخکې ذکر و یا سین سوف تې ذکر و نو په دغه صورت کې به موږ او تاسو بیا جواب شرط ته جزم نه ورکوو
اغه قاعده بیا نشو تطبیق کولی دلته بیا به څه کې بیا به موږ او تاسو مغه خپل اعراب ته به ګورو که رفع یې غوښتله که صرف فعل مضارع ذکر و رفع به ورکو که فعل ماضي ذکر وم بیا به څه فتحه به ورکو ځکه فعل ماضي مبني په سکون باندې دی که فعل امر ذکر و نو بیا به سکون ورکو ځکه فعل امر همیش دپاره مبني په سکون باندې که مخکې تلن راغلی و نو بیا به څه کو بیا به فعل مضارع ته نصب ورکو نو هغه صورت او حالات ته به ګورو د هغې اعراب به په هغه ځای کې څه کو جاري کو لکه مثال ګورئ من يجتهد ينجح من يجتهد ينجح دا خو عام خبره ده من اداد شر شو دو فعلون ته جزم ورکو يجتهد ينجح وز دا صورت جوړو چې فا پکې لازم دی نو څنګه وایو من يجتهد فسوف ينجح نو جواب شرط کې سوف ذکر کو نو څنګه ویل شم فا بم لازمه کې او ينجحو فعل مضارع دی کنه فعل مضارع څنګه ویل کېږي مرفوع ویل کېږي همیش لپاره چې مخکې ته څه ذکر نشي لم ذکر نشي لن ذکر نشي بلکم ادا جزم یا د نصب ذکر نشي نو فعل مضارع موږ څنګه وایو مرفوع وایو نو څنګه به وایو من یجتهد فسوف ینجح من یجتهد ینجح دا مخکنی صورت شو اوسنی صورت څنګه جوړیږي من یجتهد فسوف ینجح یا من یجتهد فسینجح ینجح نو چې کله اعراب پې وایو نو ځکه پیش به پې وایو ځکه فعل مضارع دی المثال ده سواله گوری من یجتهد ینجح من اداد ده شر ده دو فعلون ته جزم ورکو یجتهد ینجح دواره به مجزوم وای ده صورت جوړو چې جواب شر که فا لازمه ده نسنگ وایو من یتکاسل فلن ینجح من یتکاسل فلن ینجح من اداد ده شر ده یتکاسل فعل شرط شو داخو مجزوم وایو فلن ينجح دا جواب الشرط شو یو خو به فا لازمه کې ځکه چې لن مخکې داخل شو جواب الشرط کې چې کله لن راشي فا لازم دی دویمه فایده څه شوله ینجح څه واقع کېږي فعل مضارع واقع دی مخکې په لن داخل شوی دی لن څه کار کوي فعل مضارع ته نصب ورکوي دلته به موږ څه ووایو منصوب به ووایو فلن ینجح مخکینی صورت پکې نشو جوړولی چې من یجتهد ینجح نو دلته به څنګه ووایو من یتکاسل فلن ینجح نو امید لرم چې انشاءالله په فایده به هم څه پوه شویستئ راځو خو ګورېدونکو د کتاب ته کتاب کې قاعده اخلو د هغه نه وروسته بیا مثالونو ته راځو قاعده کې څه وایي القاعدة يقترن جواب الشرط بالفاء وجوبا يقترن پیوسته کیږي جواب الشرط په جواب الشرط کې جواب الشرط کله راځي چې کله اداد د شرط ذکر شي چې هغه موږ تاسو ذکر کړل چې من ما مهما ایو دادی او سره فعل د شرط ذکر شي بیا جواب د شرط ذکر شي و دغه جواب د شرط سره به یقترنو پیوسته کیږي څه شی ف حرف سره کوم به پیوسته کیږي وجوبا جائز نه وجوبا واجبا او یا لازما به صرف ذکر کې اذا لم يصلح هذا الجواب ان يقع شرطا جفا ذکر نشي و جواب شرط څه دی دانه سي کیږي نو ف ذکر کول سره لازم دی كالجملة الاسمية اغا كم سورة ندي و اسمية جملة كلا جواب الشرط واقشي والجملة الفعلية فعلية جملة كلا جواب الشرط واقشي اغا طلبية جو تولكي التي فعلها طلبي جل اغا فعل طلبي وي غختن وي باغكي امر وي او يا نهي وي او يا استفهام بي او فعل جامد يا جواب الشرط اغا فعل واقشي وي اغا جامد فعل لي او مسبوق بلن يا دا جواب الشرط كي لن مخك ذكر شوي وي او ما يا مخكتي ما ذكر شوي وي او قد يا قد ذكر شوي وي او سين يا سين ذكر شوي وي او سوف چې په جواب شرط کې دا ذکر شوی وي نو په دغه ځای کې وی یقترن جواب الشرط بالفاء وجوبا نو فا ذکر کول په جواب شرط کې وي دا واجب دي راځو خو ګورېدونکو مثالونو ته سره مختصر عدد د شرط معلومه او جواب د شرط معلومه او فعل شرط معلومه او چې فا کوم ځای کې غواړي اول غواړي سبب څه دی اول مثال کې څه وایي ومن يتوكل على الله فهو حسبه عدد د شرط څه دی من دی چې دو فعلونو ته جزم ورکوي يتوكل فعل شرط شو فهو حسبه هو حسبه دا جواب د شرط دی دلته فا لازم ده او لازم ده ولی لازم ده ځکه چې جواب شرط اسمیه جمله راغلی هو چې د ضمیر د غائب دپاره دا اسم دی مبتدا واقع شوی دی حسبه ده ولا خبر واقع شوی دی نو په دغه صورت کې چې کله جواب شرط جمله اسمیه راشي نو فا لازم دی فهو حسبه باید داسې ویل شي دویمه جمله کې څه وایي قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني ان اداد د شرط شو کنتم تحبون الله کنتم دا فعل د شرط واقع شو
اتبعوني فاتبعوني ده جواب ده شرط واقع شو جواب ده شرط سشده جملة فعلية ده او جملة فعلية كم قسم ده امر ده اتبعوني نو دي وقت فا ذكر كوال لازم ده واجب ده چفا من ذكر كو چفا ذكر نشي ده جواب شرط نسي كيه درهم جملة كسوي وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما إن أداة شرد جاهداك فعل شرط واقع شود فلا تطعهما دا نتيجة دا أو جواب دي نو لا تطعهما بجواب شرط كسر أغل كما جملة دا فعلية جملة دا بفعلية كم قسم دي نهي دا لا بداخل شود نو فدغ سورة كبلا فاحا وخا ذكر كوم فابا اجوبان ذکر کیږي ولی زکه په جواب شرط کې لا راغلې دي څلورم جمله کې وګورئ ان ترني انا اقل منك مالا وولدا ان اداد شرط شو ترني فعل شرط واقع شو فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك عسى ربي جواب الشرط شو عسى كم فعل دي فعل جامد دي فعل جامد تبارك خو مونږ دا سویل دا چې کله دا جواب شرط واقع شي نو فا لازم ده دلته به مونږ سکو فا ذکر کو نو څنګه وایو فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك بنزم جملة كسوي إن يسرق فقد سرق أخ له من قبله إن أداد شرد يسرق فعل شرط واقيش فقد سرق دا جواب شرط واقيش أو فجواب شرط سرق اللي قدر غلي نو فدغ سورة كفا ذكر كول دي في وستكول فجواب شرط كدا لازم أو واجب دنو سنگ بوايو فقد سرق أخ له من قبله شبقم جملة كسوي وما يفعل من خير فلن يكفر وما أداد شرد يفعل فعل شرد فلن يكفر دا سواق شرد جواب شرد جواب شرد كسر أغل لن راغل نشي كلا بجواب شرد لن ذكر شي نفا ذكر كول دا لازم دي نسن بوايو فلن يكفر وما جملة كسوي وإن لم تفعل فما بلغت رسالته وإن لم تفعل فما بلغت رسالته إن سواق شرد أداد شرد إن أداد شرط واقع شويدي تفعل داد سواق شويدي فعل شرط واقع شويدي لم تفعل فما بلغت رسالة ما بلغت جواب شرط واقع شويدي خو جواب شرط كسر أغل ما راغل نو بدي سورة كفا ذكر كول لازم دي أتم جملة كسوي وإن تعاسرتم إن أداد شرط تعاسرتم فعل شرط واقع شويدي فسترضع له اخرى ده جواب شرط واقع شو جواب شرط سراغل سين راغل سترضع نس لازم دي فا ذكر كول لازم دي نهم جمله كسوي وان خفتم عائله فسوف يغنيكم الله ان سده اداه شرط خفتم فعل شرط واقع شويدي فسوف يغنيكم الله سوف يغنيكم ده جواب شرط جواب شرط س ذكر شويدي سوف ذكر شويدي او سوف چکل ذکر شي په جواب شرط کې فا ذکر کول دا لازم دي شرح کې سوې خو غوړیدونکو وای لاحظ الايات السابقه و وګوره الايات السابقه هغه مخکيني آیاتونه ته تجد كل منها اشتمل على اسلوب شرط و هر جمله به تو وګوري هر آیات به تو وګوري د شرط په اسلوب باندې ذکر شوی دی عدد د شرط فعل شرط جواب د شرط وتجد جواب الشرط فيها قد اقترن بالفاء وذ جواب الشرط کے بتس کے داب مندکی چفا وسر ذکر شویدا وذلك لانه لا يصلح ان يكون شرطا زک کفا ذکر نکی ودا شرط نسی کیگی و اگکم صورتنا دی فالجمله الاسميه والجمله الفعليه طلبيه اسميه جمله چکل جواب الشرط را شفا ذکر کو لازم دی فعليه جمله چا طلبيه جمله د غختنه وی نهي وی استفهام وی والتي فعلها جامد يا جواب الشرط اغه فعل وی چا جامد وی او مسبوق بلن يا مخکت لن ذکر شوی وی او ما يا ما ذکر شوی وی او قد يا مخک جواب الشرط نه قد ذکر شوی وی او سين يا سين ذکر شوی وی او سوف يا سوف ذکر شوی وی نو لا تصلح ان تكون شرطا چفا وسر ذکر نشي وی دا نسی کیږي چې دا د شرط واقع شي دغه لپاره نو خو غوړیدونکو د ټول درس خلاصه سره وته او فائدې سره خلاصه دار او ته چې مخکې خبرونه کې درسونه کې موږ تاسو دا اغستیو چې اغه ادوات چې موږ سره دي اغه دو فعلون ته جزم ورکي ادوات شرط الجازمه چې یو فعل شرط ویل کیږي دویم تسویل کیږي جواب شرط ویل کیږي
خو جواب شرط کې ودا لازم نه دی چې فا ذکر شي. دلته موږ ته هغه صورتونه ذکر کوي چې په جواب شرط کې به خامخا فا ذکر کوي. که فا ذکر نه کړي ستا جواب شرط نه صحیح کیږي، هغه نتیجه چې کوم په فعل باندې ده هغه نه صحیح کیږي. وایي په کوم کوم ځایونو کې جواب شرط کې فا ذکر کول لازم دي. اغه شعر به خلاصه ان شاء الله از دکو اسمیتون چې کله جواب شرط اسمیه جمله راغلی وي، طلبیتون طلبیه جمله راغلی وي چې فعلیه جمله وي چې امر استفهام نه ده پکې وي، و بجامدن جواب شرط جامد فعل راغلی وي چې لکه لیس او عسى دا راغلی وي چې فعل مضارع او امر ته نه جوړیږي. نو په هغه صورت کې فا ذکر کول لازم دي. یاد جواب شرط نه مخکې و بما ولن وقد و بالتسويف ما ذکر وي، لن ذکر وي، قد ذکر وي، و بالتسويف السين او سوف دا ذکر وي، نو په دغه صورت کې به موږ او تاسو فا وسره خامخا ذکر کوو. که فا ذکر نه شي زموږ او ستاسو جمله نه صحیح کیږي. فایده به سره راوځي، فایده به دا راوځي، یو خو به فا ذکر کړي. دویمه فایده دا راووتله چې شرط به څه شي هغه به صحیح شي. درېیمه فایده دا راووتله چې اعراب به بیا څنګه کې، اعراب به په مغه خپله طریقه باندې نه کې، چې څنګه اداد د شرط الجازمه چې کوم اعراب غواړي هغه دو فعلونو ته جزم غواړي، خو چې په دغه صورتونو کې به جواب شرط په هغه طریقه باندې اعراب کې چې په کومه طریقه جمله کې واقع شوی دی. که فعل ماضی راغلی او مبنی به فتحه به وي، که فعل امر راغلی او مبنی په سکون باندې به وي، که فعل مضارع راغلی او مرفوع به وایي، که مخکې تلن راغلی او منصوب به وایي. څنګه چې هلته اعراب غواړي جمله همه قصې اعراب به کې. دا به لازم نه وي چې یار اداد د شرط ذکر شوی دی او دارنګې فا پکې ذکر شوله، په هغه کې به هم ته جزم ورکې. نو امید لرم چې انشاءالله په درس باندې ونځې خلاص شوی وي، ورپسې تمارین دي. دغه تمارین امید لرم چې تاسو مخکې د دې نه چې موږ یې حل کوو په شریکه باندې تاسو حل کوئ. هر ځای کې چې ایسته د منار خو ګرېدونکو په لوی رب العالمین باندې سپارم. تل دپاره عزتمن، خوشحاله، کامیاب، اباد اوسئ. والسلام علیکم ورحمة